وای خوب نه راځي لوفر شو د سحر په یارانه کې خوب نه راځي لوفر شو د سحر په یارانه کې یقین زما خراب شو د باور په یارانه کې تر کلی پورې سر د ادیرې دغه د راغلو تاثیر صاحب تر کلی پورې سر د ادیرې دغه د راغلو بچی پښتنو بیلل د سنگر په یارانه کې پښتون په مغول خېلو کې رشتې ځان ته پیدا کړي پښتون په مغول خېلو کې رشتې ځان ته پیدا کړي اسونو چڼه پریخي د خر په یارانه کې تیرا مننه جی پښتون په مغول خېلو کې رشتې ځان ته پیدا کړي اسونو چڼه پریخي د خر په یارانه کې چشپشي خلق دم شي دا راوځي او ګرځي چشپشي خلق دم شي دا راوځي او ګرځي سپوږمۍ لوفره شوي د انور په یارانه کې ډېره مننه جی او زمرو په خار بدل نکړو ځنګل د تورو دشتو زمرو په خار بدل نکړو ځنګل د تورو دشتو بازان او اسمان بیلو د سپین غر په یارانه کې پالي د یو بل مینه زما ویني ورته غواړي پالي د یو بل مینه زما ویني ورته غواړي زه غرق شوم د درد او د پرهر په یارانه کې د امن محبوبه مې باچا خان په سړنده شوه د امن محبوبه مې باچا خان په سړنده شوه مړه ښه ده دغه پیغله د دې نر په یارانه کې او تاریخ به کردار غواړي قربانۍ ته خو د دواړو تاریخ به کردار غواړي قربانۍ ته خو د دواړو ته زړه ورکه او زه به ورکړم سر په یارانه کې او زمونږ سره خو مینه شته روټۍ را سره نشته زمونږ سره خو مینه شته روټۍ را سره نشته د لوږې خو به مرېنو د نهر په یارانه کې او ښه سوچ ورباندې وکړه ګنې غرونو کې به ګرځي مازغه به دې خراب شي د منظر په یارانه کې السلام علیکم مینوالو غزل بیا په خپل پروګرام کې تاسو ته وایم هرکلی او تاثیر صاحب وایي کله ناکله څه بېځایه په غلطۍ وده شم کله ناکله څه بېځایه په غلطۍ وده شم ته په بام پورته شې زه پورې په بلۍ وده شم ښه زړه تور دی د دنیا نه دا په غر کې څوک دی ښه زړه تور دی د دنیا نه دا په غر کې څوک دی ځان ته خو زړه وخوري خو زه یې په شپېلۍ وده شم تیره مننه جي ښه زړه تور دی د دنیا نه دا په غر کې څوک دی ځان ته خو زړه وخوري خو زه یې په شپېلۍ وده شم او په حقیقت کې راته خپل وطن جنت ښکاري په حقیقت کې راته خپل وطن جنت ښکاري چې په فټپاتې خپې اوږدې کړم په شړۍ وده شم او د زمردو په دې ډک وطن کې څوک به مني د زمردو په دې ډک وطن کې څوک به مني څومره وخت شو چې ونه خورم روټۍ وده شم او په کومه شپه چې خوب راځي اکثر په بم پروت یم په کومه شپه چې خوب راځي اکثر په بم پروت یم په کومه شپه چې مې خوب نه وي په ګولۍ وده شم زومانی الفاظ دی جی ګولۍ نشي ګولۍ ټوپک ګولۍ په کومه شپه چې خوب راځي اکثر په بم پروت یم او په کومه شپه چې مې خوب نه وي په ګولۍ وده شم او مونږ خو د خوب د راتلو ښکلي طریقه زده کړي مونږ خو د خوب د راتلو ښکلي طریقه زده کړي وجاړم ستړی شمه او هم سلګی وده شم مور زما نشته خو خوب نن هم ماته مور راولي مور زما نشته خو خوب نن هم ماته مور راولي څو ځلې وکړم ابۍ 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 وده شم مور زما نشته خو خوب نن هم ماته مور راولي څو ځله وکړم ابۍ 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 وده شم او د انور لومبۍ سړیکه چې لګي خوبولی شم د انور لومبۍ سړیکه چې لګي خوبولی شم او چې دغه پورې غر ته ورسي سپوږمۍ وده شم د انور لومبۍ سړیکه چې لګي خوبولی شم او چې دغه پورې غر ته ورسي سپوږمۍ وده شم ستړی مزدور یم کله کله اډو خوب را نشي ستړی مزدور یم کله کله اډو خوب را نشي او کله کله ډک بازار کې په بوری وده شم تیره مننه جي ستړی مزدور یم کله کله اډو خوب را نشي او کله کله ډک بازار کې په بوری وده شم تاسو ځان غر کړو د نشي او د آرام په ګولو زه خو والله چې د منظر په شاعرۍ وده شم تیره مننه وایي خیر دی یو بل غزل دی مینهوالو ته وایي خیر دی که ډېر دی په بد حال او په زبون را کړی خیر دی که ډېر دی په بد حال او په زبون را کړی شکر دی خدایه چې زمرو کې د ژوندون را کړی نور ته ولاړ یم د وجود سوری په تاسو کوم نور ته ولاړ یم د وجود سوری په تاسو کوم مونږ ته بس دې خبرې ټول عمر سکون را کړی
ډېره مننه جي وایي مونږ په انصاف پسې تنبیه د لاډ میکالی وهو مونږ په انصاف پسې تنبیه د لاډ میکالی وهو ګنې مالکه په کتاب کې د قانون را کړی او را روان ژوند مې معلومیږي چې په دشتو کې دی را روان ژوند مې معلومیږي چې په دشتو کې دی دومره پوهېږم چې مقصد ته د جنون را کړی او دا ځلې ما ووژنئ دی خو راته مه قتلوئ دا ځلې ما ووژنئ دی خو راته مه قتلوئ دا یو بشی راته خدای څه پړه چاودون را کړی دا ځلې ما ووژنئ دی خو راته مه قتلوئ دا یو بچی راته خدای څه په زړه چاودون را کړی یو ځل یې ویلي دي چې نه در ګورم نه را ګوري یو ځل یې ویلي دي چې نه در ګورم نه را ګوري ډېر پې خوشحاله یم چې جانان خو دې پښتون را کړی او نه یې په خپله خورمه نه رانه بل چا وخوړه نه یې په خپله خورمه نه رانه بل چا وخوړه زړه دې کنجوس را کړی مال دې د قارون را کړی او مخکې یوه روټۍ وه اوس نیمه هم پاتې نه ده مخکې یوه روټۍ وه اوس نیمه هم پاتې نه ده د تبدیلۍ سرکار خو دغه یو بدلون را کړی او په مونږ مارغان زیری کوي چې ستا جانان به راځي په مونږ مارغان زیری کوي چې ستا جانان به راځي او مونږ ته خدای داسې بې تاوانه ټلیفون را کړی په مونږ مارغان زیری کوي چې ستا جانان به راځي مونږ ته خدای داسې بې تاوانه ټلیفون را کړی او د جنګ په غیږ کې مې بچی د امن ځوان کړو دا دی د جنګ په غیږ کې مې بچی د امن ځوان کړو دا دی منظره سوچ راته سم د افلاطون را کړی ډېره مننه مینوالو السلام علیکم